مهیل خان د خوست ولایت د بسمیدا ماشوم چې کله پیدا شو بیا 15 ورځې بعد ډاکټر ته خوش ډاکټر ته خوش ډاکټر وای چې د غزړو کې سوراخ دی کورونه هو چې کله د تکلیف جوړ شو بیا دغه ته واس نه تیر خبره او ټول خپاوی بیا بل نفر وای هو چې دل تسری میشت هسپتال غدې شپخانه ده په بازار کې خوست کې یو ته رضا وکړه بیا زنګ وهله بس انشاءالله ماشوم صحیح شوی دی پتری لمبار راغی اول خو چې زه خپل ورتلم ډېر سخت خفه وم او به چې په ژبه نه پوهېږي یغه نه بعد یې ولګلې شپې په 2 بجې حیدرآباد ته حیدرآباد کې چې کله کش وي بیا خپل علي زنګ ووهل چې انشاءالله دا چې تاسو دغه ایرپورټ سره ودرېږو زه درڅم علي افغانستان والا خپل ترجمان دی هلته حیدرآباد کې موټر سره موټر راوس په موټر کې هسپتال نه یغه نه ایرپورټ نه هسپتال ته راوړي حیدرآباد په هسپتال بیخي صفایي پروګرام یې بیخي ډېر صحیح دی میږي هسپتال والا نه بیخي ښه شولي ای ډاکټر نه ونسه ای نرس نه پې نرس پېرا ای نرس نه ونسه صفایي والا بنګوي پېره بیخي هسپتال صفایي ښه پروګرام صحیح چلول نرسان ګي نه مو شپې پېره وي د کول نشته مریض ته ملټ په ملټ درېمي ای مریض بیخي خدمات کی میږي نرسونه نه او د شپخانه والا نه د پولیس نه د ارچانه بخي خواخي دا ډاکټر دا ډاکټر پارک لري د اسماني مزګه پارک لري لکه مزګه اسمان دمه پارک لري چار صحیح کی ان شاء الله می خپل پزره کې د خوښشو وای دی چې د پروګرام نه ویناله پروګرام چې د کامیاب دی دا کیر زبردست خپل شپخانه دا اول نمبر 1 شپخانه ده